نن موږ وایو چې آی پی اډرس باندې څنګه یو کمپیوټر نه بل کمپیوټر ته ډیټا ټرانسفر کولی شي تھرو کیبل انټرنیټ دا ډي ایس ایل والا کیبل نه دی دا ټویسټډ پیر کیبل صحیح شو لکه تاسو دلته یو ایس بي لګئ یو ایس بي کې فایلونه کاپي کوئ بل کمپیوټر ته بیا دغه کې هغه ځنې کاپي شي نو دې ټایم لګي که نه دې ځای کې کاپي شي بیا به تاسو دلته واچوئ پیسټ شي ټایم ډېر زیات لګي نو که کور کې تاسو سره دا یو کیبل وي که نه د انټرنیټ کیبل د ډي ایس ایل کیبل نو تاسو خپل یو سیسټم ته او بل سیسټم ته کنیکټ کړئ او هغې ته څه ورکړئ آی پی اډرس آی پی اډرس موږ ورکړو آی پی اډرس سره تاسو څه کولی شئ چې یو سیسټم نه بل سیسټم ته فایل ایزیلی شیر کولی شئ नेट मस्ट नेट मस्ट نه دی بس صرف یو کیبل صحیح شو نو دا څنګه کېږي ګورم دا ما ګوره ما زیډ کیبل کنیکټ کړی دی بل څه نشته صحیح شو نو دې باندې رایټ کلیک کې به دې باندې نیټورک اینډ شیرینګ سینټر ته به لاړ شي صحیح شو باندې نیټورک دلته هم ځئ او دې طرف ته هم ځئ دواړه په یو وخت کې کار کوو چې تاسو پوه شو صحیح شو نو دلته به لاړ شو change adapter setting change adapter setting صحیح شو دلته ایترنیټ دی دلته هم ایترنیټ دی دې باندې رایټ کلیک کوئ او چېرته ځئ پراپرټیز نو دې باندې هم رایټ کلیک پراپرټیز صحیح شو ښه نو دې پراپرټیز کې موږ څه کوو دلته ګوره آی پی ورژن 4 آی پی ورژن ټي سی پی آی پی که نه نن زموږ ټاپک هم دا ټي سی پی آی پی دې باندې زه تاسو پوه کوم چې نیټورک څه ته وایي هوسټ څه ته وایي که نه ها پراپرټیز نو دې باندې هم لاړ شو چېرته پراپرټیز ښه اوس دلته چې کله دا خو کمپیوټر چې کله نیټ سره کنیکټ وي دا ډایرکټ په خپله دا اخلي اټومیټک اوس چې کله تاسو د شیرینګ کول غواړئ که نه نو هغې لپاره چې دی که نه اټومیټکلی به ختموي صحیح شو دلته به موږ څه کوو 192 صحیح شو ډاټ 168.1 ډاټ فار ایگزامپل دا اخرنی دی کې ګوره دا درې هوسټ آی ډي دی سوري نیټورک آی ډي دی یعنې دا درې 192.168.1 هر یو کمپیوټر کې همدغه یو دې کې څه چینج کېږي صرف دا اخرنی حصه چینج کېږي صحیح شو دا کلاس سی آی پی اډرس دی دې کې کلاس اے هم شته دی کلاس بی هم شته دی صحیح شو په دې کلاس کې 255 کمپیوټرز ته موږ آی پی ورکولی شو 255 نه زیات نه وي چې بیا که تاسو 255 نه زیات وي نو تاسو بره دی کلاس بی ته ځئ صحیح شو او که فار ایگزامپل 4 بلین کمپیوټر نه هم زیات شو ستاسو بیا به کلاس اے ته ځئ صحیح شو که نه نو 4.2 بلین کمپیوټرز ته کلاس اے کې موږ دغه کولی شو آی پی ورس کولی شو 4.2 بلین کمپیوټرز ته دا کې څه کېږي صرف د اخرنی حصه چینج کېږي دا وګوره دی کې دا 1 دی که نه نو دې کمپیوټر ته زه 110 ورکړم صحیح شو 110 120 130 څومره تاسو ورکړئ صحیح شو تو 255 آخر دی 255 نه زیات نشي ورکولی ما 110 ولې ورکړو کېدای شي که 1 2 3 ورکړم کېدای شي د بل سیسټم هم 1 2 3 وي نو هغې کې به کانفلیکټ راځي خو دلته زه څه ورکړم 110 لرې ورکړم که نه ښه یعنې دا چې کله 255 ته ورسېدو دا اټومیټکلی دا بل خانه چې دی که نه دا څه ته کېږي 2 ته به شي بیا به دوباره دا 1 نه شروع کېږي دې ته لوپینګ وایي میټر کې هم داسې دی که نه نو نمبر پورې چې لاړ شي یو خانه څه کېږي مخکې شي اوړي که نه نو دې کې هم دا لوپینګ سیسټم دی خو دې آی پی کې دا نه چینج کېږي دا درې څیزونه نه چینج کېږي 192.168.1 ډاټ فار ایگزامپل 110 ها دلته هم موږ داسې وکړو چې دې ته هم آی پی اډرس ورکړو څه شی 192.168.1 ډاټ څه 111 فار ایگزامپل صحیح شو دا 110 دی دا 111 ها دلته چې کلک یې ګوره په خپله دا راځي نو دلته به ولیکئ 192.168.1.1 نو دا راوټر آی پی اډرس به ورکړي صحیح شو .1.1 شو نو دلته به ډي ان ایس سرور کې به تاسو څه ورکړئ د دې آی پی اډرس 192.168.1.1
صحیح شو Yes, sir. کنه ها بل مو سره څه شی شو اوس د دې آی پی ایډرس بدلته ورکې او د دې آی پی ایډرس بدل په اخر نه کې دالته هغه 111 کنه 192.168.1.1.111 Yes, sir. صحیح شو نو دلته د دې آی پی ایډرس پتا سو ورکې کراس خبر باندې پېښ وکړه Yes, sir. د دې آی پی ایډرس دیتا او د دې آی پی ایډرس نو 192.168.1.110 صحیح شو بس صرف دا کار وکړي چې د آی پی ایډرس خامخا ورکړي دې طرف ته مو کې کاوه دې طرف ته مو کې کاوه صحیح شو کلوز بس دا شو اوس بس کې دا شی به یو کار وکړي دلته ګوره رن را شو کنه وینډو پلس آر رن صحیح شو او رن کې به موږ لیکو ډبل سلیش دا سلیش 192.168 ډاٹ 1 ډاٹ د دې سو 111 اوکې کو نو دا کمپیوټر موږ ته اوپن شو د دې یوزر نیم سره ګوره یوزر نیم دی کې د دې یوزر نیم دی انجینیر ادریس صاحب مکمل بلی کې صحیح شو دلته بلی کې چې ای ان جی ای کیپټل دی څه غلطي هغه چې څه وی کنه انجینیر سپیس هم پکې شته آی چې د کیپټل دی سپیس بیا اس چې دی بیا کیپټل دی نو دا سیم هو به هو لیکي که سپیس وی سپیس به لیکي که سپیس نه وی سپیس نه دا خیر ده هوا دی صحیح شو نو اتوماتیکلی راشي نو بیا بس کې د دې پاسورډ ولیکي د دې کمپیوټر ها کنه بیا نه غواړي کنه نه چې کنه وی بیا تاسو لګوي خامخا دا پاسورډ په دې باندې لګوي 1 2 3 اچ څو ورکه کنه نو پاسورډ به خامخا لګي په سیستم باندې دوه طرف ته پاسورډ مست دغه چې دا سیستم تاسو کمپیوټر ته داخليږي کنه انټر کیږي صحیح شو نو د پاسورډ به دا یې ورکو چې د پاسورډ څه شری هغه موږ دلته ګوره دا راو کنه اوس په ډیسکټاپ کې ما نیو فولډر جوړ کړی دی دلته شیر شوی دی صحیح شو دا موږ سره ګوره یو نیو فولډر شته دی کنه دا دې کې انټي وایرس دی ها لاین وخوځېدو ها ګورم 111 کله ګوره د کې انټي وایرس دی کنه هغه غټ پټ وګوره دلته یو بل څه جوړوم ګوره اوس د کمپیوټر کې جوړوم دي جنالو څه شي تاسو ته پکار وي دلته تاسو ګوره زه نیو دلته یو تصویر جوړوم تصویر هم جوړ کو کنه ګوره نو ډایرکټ دا تصویر دلته راځي ریفریش صحیح شو نو په دې ترتیب سره به دواړه سیستم ته چې څه وي کنه د ډرایو هم شیر کولی شي سره موږ د دې فولډر کې کنه بل څه ته پکې تللی شي نه اړ یو ځای ته ګوره دا فار ایگزامپل د ډي ډرایو نه دی دا ای ډرایو زه شیر کوم ای ډرایو زه شیر کوم ای ډرایو باندې رائټ کلیک کې صحیح شو پراپرټیز صحیح شو شیرینګ صحیح شو شیرینګ باندې څه شی دی ایڈوانس شیرینګ شیر ډس فولډر was that share ډس ډرایو چې څنګه شیر ډس ډرایو وکم نو دلته ګوره ریفریش ووهم ای ډرایو راغله اوس دې کې څه فایلونه دي زه کاپي کولی شم چې کوم یو شیر کې شیر کولی شي صحیح شو چې څه شیر کوئ نو شیر کولی شي ایزي باندې صحیح دی بس دواړه کمپیوټر ترمنځ چې څه تاسو کاپي کوئ پیسټ کوئ او ښه های سپیډ باندې 100 MB پر سیکنډ باندې تاسو یو کمپیوټر نه بل کمپیوټر نه ډیټا ډاونلوډ کولی شي نو دا زموږ